Na mi digas, double tap kawaii guys, tol double tap kawaii, welcome, पिंच का सान गुलू welcome. ना उले जड़ गाई अब याव गोलू ले ठोल तो रखते हैं रंगलेट स्कूलों के को जन जरा देवाज ना हो रहा ना. स्कूलों को जरा देवाज ना हो रहा ना. वही मोरे घर की फोन आ रहा ओहो जालिम वाड़ी दी खुदा यकीन कदा बसाड़ी को पढ़ाई की वो उसकी पेमा अरे तोड़ डबल टेप ले जोर वर पे डबल टेप ले जोर फुल वर स्क्रीन आज वाटा स्कूल कवा में जल किसी गई से आवाज अम्मा मन जलील खान बनन हो गई जलील खान माला बड़ी हार खो रहा कानो हूँ खबर इन दर्जी मीरा ते कचो किसरा तो हुए ना बेमा किस्सा रहता वो कई वा किस्सा पखपले बारे की किस्सा वो का किसरा तो हुए ना मना ना जलील खान हाँ वा बना वाले ना मालो किसी ना राजी से किसा वो कमो माड़े जैसे लंडा कई शांति किस्सा वो का किसी राले कम जे राजी इंची शैताला दर्जी किसी मालो कम जे राजी سترګې خسته مالا دي سبق تا راځي ټوله خسته ده د خدای او نیک بخته ده چې شو سوار لا سوکالو جی نه ده داسې و غاټه خو نه کونډه مې اوره چولې که چې ده و نه قتله بزاز ها خلي يمسكي مثلا نه دا جنای شي تا یاد ولې کنه دی خو زه پیژنم دا سو کو زه خو نه پیژنم تا به دنیا او پیژني خیر ده غم مه کوه نو دا دی جنې څوک سلای پرانه شي کور دا ډېره ګډه وډه جنې ده کور خدای دې خکا خا هاو کنه دا ډېره الټا پولټا جنې ده خدای دې غر کنه کدا کور دې لای پوسه یا چې تلمبر ممبر ونه کچ وار نه کچ جنې ده دا ګور جنې کو سی پلای کوي خا جنې کوي سی پلای کوي مونږ به خبر هم نه یو مونږ به واستو چان مول زمنګ دا وو توت ته بیره نه تورای کړی په ایمان او اس خیال کوونو زه خو خیال کوم هغه زه ته سپاوم چې دوی څه ګوره لایب چې ته یوازې نو زه یې څه پېژنم ما ستا نه تپوس کو بیا ورکشاپ نه دا چا را ویستله پوه شولې وعلیکم السلام امیر صاحب بیا او ورکشاپ کې دې ته چا وویلې چې زما د دې ګاډي شاپټ خراب ده دا ټیک کا یله که سکرین وته ټکوي ماته هم ټکوي دې ته هم ټکوي بیا دې هغه شاپټ ولا که خیال دې کړی هغه ګاډی ولا توریانو راوسته و تک تور نه دي هم غټ خلق چې دې هغه تور شکلي چې دي اته سی ګلګوتی ګلګوتی اختی دي هغه ولا ګاډی راوسته و بیا دی خزی چی دی کنه بیا دی خزی اغا ایسی که شاپت نشو پیٹ که ولی که خیل دی کلی درنگ شاپ نده تاویگی چی آغا ولی ایسی که نشو پیٹ که ویانا تونو که نوارد لو آه بیا دا ورک شاپ ندارا اوز غلا ولی دا اوز پاکستان که پا ترناول که دا شاپتو کار کهی لکه ماشالله واو کا دې دې دا غټه رخي تجربه اته ماته ځان دې ساته ځان دې زه ته وایم چې ساته زکه چې تر شاپوټو مصری ده نه جوړ نه کی تا نه جوړ دې کی کنه ځان خو بس کوم کنه سد یاري یاري به کوم ځان نه ټول سکرین ټکا وای زړګه ګور اډمول ګاډ کی وای سای یو شاپټی شاپټ خو پی جانې کان ا ګاډی لا زور څور کای ایسی کی چې تاوی کی د سې زور ور کای ورګه مړی زی تا تا وخم او تا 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 بچن د کارش پی جنمای دا
په دوبۍ کې به دی دا کار کو کنه، لکه دی به شاپټ په ایسی کې پټکاوی شو خوښ صحیح لکه کار یې زده کړی و. بیا دی دی له هغه توریې راله، توری ورته وی دلته غټ خلک دی، ګلګوتی ګلګوتی اختی دی، د هغو ګاډی بی ډیزاینه شانتې ګاډی و، پوه شپلې؟ نو نو بیا هغه توري ګاډی در دی را کولاو کړی و، نو شاپټ پکې ورتلو نه، نټونه یې پې سلیپ کړل. نو بیا دا توریانو را لغته کړله، و هغه دوبۍ کې و تا سړي وویل چې یاره ته زما ورکشاپ نه شي سنبالوی، نو ته زه خپل کار کوه چې ته ځاله بل ځای کې کار وګوره. نو بیا دا جینۍ راله اوس په ترنول کې تاویل استاد سره دا کار کوي، شاپټي پټ کوي. بیٹری دا اوس ما خامخا د دلارې نه را کوزی گاڑی ته مې ګوره، ماشاءالله سم بلبل مې ساتلې ورګه زتا ته وخه دی جنې بان مول ورګه دا کار به کو، دا شی به را کولا، او دا ګوري دا شاپټ ته یې نه دی کې به پټ کا، او دی کې دا ایسانه ده دی کې به پټ کاو، خو دی ځای کې دا چرچخی دی نه، دا ګریسی مور کړی دلته یې نه، په دی ځای کې هغه د توري ګاډي ساپټ پټ کاو نه شو، نو هغه بیا ایست لغه تا کړل دا د جینې اوس دا د دې اینه د دې کاري زو کاري زدا د خېټټ کاوي شي، خو لکه دا شې نه شو پټ کاوي نه، صرف دا اینه دومره دومره زم نه دی، اور کوټه شانتي سوری دے پکی نی پا دومرا غٹ سوری کی دی دا ایک سل شانتے نشو پٹکا وے، پویش پلی بس دای بیر علاقہ تکڑا زڑگا دا آغا زین اس را علاقہ تکڑی دا، نو اس پتر نول کی کار کئی، پویش پلی؟ نو غوتا ویل چې تا دې څه کول کنه، پینځه کسان ګلو نه ولګړه، نو تا ته پته شته اوس څلور کس درې کسان ګلو نه ولې، اوس دا چې نه نه ده ته دې اوس دا کاروبار دی، لکه مطلب دا ده کنه چې دا خ دې کار دا د شاپټو کار د دې زده ده.